د چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي، لر او بر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي. پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي، ګرانه اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي. یو پښتون وزیرستان کې، بل پښتون بلوچستان کې، دواړه مړه شو په ارمان کې، د وختونو په زندان کې، په دې غونډه پښتونخوا کې، په کابل او په پکتیا کې، د ورځې په رڼا کې خښکاره وینه بهیږي، لر او بر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي. په ګناه مو خبر نه یو چې په څه باندې مو وژني، چې په بدو کې یې مړه کړو که په ښه باندې مو وژني، په جرګو کې مو راټول کې په جرګه باندې مو وژني، څه ناڅه راله ګوري څه ناڅه باندې مو وژني، په اسلام باندې مین و عقیده باندې مو وژني، د هندونه یې جدا کړو نظریه باندې مو وژني، خپل برجونه یې ګزار کړه بهانه باندې مو وژني، یو میلمه کال ته راغی په میلمه باندې مو وژني، په چا ګرمه وینه ډنډ شوه، په چا مړه وینه بهیږي، لر او بر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي. دغه وینه به ودرېږي، دغه وینه به وچېږي، دغه وینه به جوشېږي، دغه وینه به خوټکېږي، دغه وینه به لنګېږي. د ساینس اصول پرېږده، د پښتو خبرې واوره، د ساینس اصول پرېږده، د جذبو خبرې واوره، دغه وینه به لنګېږي، دغه وینه به لنګېږي. بیا به بل خوشحال پیدا شي، بیا به بل مغل پدار کی، بیا به بل شیرشاه پیدا شي، دا به خپل دښمن مردار کی، بیا به بل نجیب پیدا شي، دا به څنګه څوک سنسار کړي، بیا به بل مانولا راشي، وخت به بل غازی تیار کړي، دغه وینه به بهیږي، دغه وینه دې بهیږي. پښتانو ابس پنځي، لیونو ابس پنځي، دا دې وینه د شوخۍ نه، د دې وینې د مستۍ نه، د دې وینې له سرخۍ نه بل کاروان به پیدا کېږي، بل حیران به پیدا کېږي. د کوکنار ماتم به نه کي، د چنار ماتم به نه کي، د اوښکو سترګو د خمار ماتم به نه کي. د کوکنار بدل به اخلي، د چنار بدل به اخلي، د اوښکو سترګو د خمار بدل به اخلي. دا د سرې وینې د جوش نه، د تودې وینې د جوش نه، په دې لارو کې چې توی شو د همدې وینې له جوش نه شاعري به پیدا کېږي، بل غني به پیدا کېږي. پخوانی غني به نه وي، لیونی غني به نه وي، د خلوا دښمن به نه وي، د ملا دښمن به نه وي، د حلوا کیسه به نه کی، د مولا کیسه به نه کی. دا به نورې نغمې وایي، بیا به سپورې نغمې وایي، په نغمو کې به یې شوري، په نغمو کې به یې زوري، په نغمو کې به یې اور وي، خو نغمې به د دهشت وي او نغمې به د وحشت وي. دا د وینې د غیرت نه د غیرت چغه راخیږي او د دې غیرتي غږ سره د اجمل رباب ټنګېږي. باباګان به را لړزېږي، عالمان به را پسېږي، د خپل قام سره به ودرېږي، د جنډول عمره خان امیرو خان سلی جوړېږي. د پښتون فکر لمبه شو، سرې لمبې ترې نه بلېږي، شاعران به یو ځای کېږي، لیکوالان به راټولېږي، د ساحل په ترې کچکول به اباسین غړې تلوېږي. پښتنو هرات به غواړي، د پښتو خیرات به غواړي، دا زما د علم تنده، د اظهار د پوهې پنګه، راشه ټول پښتنه رنګه، د شاکر د مینې رنګه، بیرته راشه اتل جانه هېڅ دې جوړ نه کړه د جنګه. وا زیاره در نظر شم ولې پرېوتې له شړنګه، د صادق روښانه فکره، د عالم د غر له دنګه. و شهکاره در نظر شم یا د ګران د در ملنګه، و ممتاز زار د بنګه، یا د خپل ځانه تنګه، یا د سوات منصور ملنګه، روغانی یا غنم رنګه، و تراب و ګلرنګه، تا ته ویم غنی غورزنګه. د زما نارې ته اورې، د زما نغمې ته اورې، د زما د مینې غږ دی، دا په لارو کې چې توی شوه، د مردارو کې چې توی شوه، دا د وینې د سیلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي. پښتنو د انقلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي، د دې دومره لوی عذاب نه انقلاب ته لار جوړېږي، د الله د لوی کتاب نه انقلاب ته لار جوړېږي. د وختونو احتساب له، د ظلمونو دی حساب له، د پښتون بچی نصاب له، د قانونو دی کتاب له، دغه وخت به بیرته لنګ شي، بل انسان به ته پیدا شي، قهرمان به ته پیدا شي، پهلوان به ته پیدا شي، بل افغان به ته پیدا شي، بچا خان به ته پیدا شي، بچا خان به ته پیدا شي. په لاس کې به نیزه وي، تشدد به فلسفه وي، د سړی به ډېر بدل وي، د سړی به عجیبه وي، پښتنو بدل به اخلي، د پښتو بدل به اخلي. د سوات د خویندو مندو د سلګو بدل به اخلي، بجاوړ کې شهیدان شول، د سړو بدل به اخلي، د کمسو تپوس پکېږي، د کمسو بدل به اخلي، د حفظا جماعت د پیغلو جینکو بدل به اخلي، د جماعت تپوس پکېږي، د حجرو بدل به اخلي، د کابل باندې چې وشوې د حملو بدل به اخلي، د وزیرو د محسودو د شملو بدل به اخلي. فکر مکوئ یارانو د روجو بدل به اخلي، دا وطن د ټولو ښکلو پښتنو بدل به اخلي. د قانون ګریوان بنسي، د کارون ګریوان بنسي، که پښتون داسې یو نه شو د پښتون ګریوان بنسي. پس د څو ورځې دانشه انتظار دی دا به وکړو، بس د څو ورځې دانشه انتظار دی دا به وکړو، انتظار دی دا به وکړو.